نیوز پریس چینل دونکو سلام ستړي مشه په موکړې تازه لاندو مهمو خبرونو ته سعودي عربستان پاکستان ته 3 میلیارډ ډالر پور ورکړ سعودي عربستان پاکستان ته 3 میلیارډ ډالر پور ورکړ د پاکستان د خزانه وزیر په تازه څرګندونو کې ویلي چې پرونې له سعودي عربستان د پیسې ترلاسه کړې دی واڅه کوي د اقتصادي پراختیا په برخه کې وکړوي پاکستان په وروستیو کې له سعودي عربستان د 15 میلیارډ ډالر پور غوښتنه کړې وه اوس پاکستانی حکومت وایي چې 3 میلیارډ ډالر پور یې ترلاسه کړی دی پاکستان په جنوبي اسیا کې د هغو هېوادونو له ډلې دی چې تر ټولو ډېر پور راوړی دی دمګړی دغه هېواد شاوخوا 22 میلیارډه او 498 میلیونه ډالر پور راوړی دی د نړۍ ډېری بانکونه پاکستان د اقتصادي مسایلو په خړ لیست کې شامل کړی دی او دغه هېواد ته یې پور ورکول بند کړی دی خو د عربستان په څیر ځینې هېوادونه لا هم دغه هېواد ته پورونه ورکوي بل لور ته روسیا او هند په ګډ کانفرانس کې پر افغانستان خبرې کوي روسیا او هند په ګډ کانفرانس کې پر افغانستان خبرې کوي د راپورونو له مخې ټاکل شوی چې د روسیا او هند بهرنیو چارو او دفاع وزیران ګډه غونډه جوړه کړي چې یوه مهمه موضوع به یې د افغانستان وضعیت وي روسی چرواکی وایي چې هند په سیمه کې د افغانستان د اوسني وضعیت او امنیتي ګواښونو په اړه اندېښنه لري نو له همدې عمله غواړي چې په دې تړاو له روسیې سره خبرې وکړي په دې غونډه کې به د دوه اړخیزو اړیکو پر پراختیا پر سیاسي او نظامي همکاریو او د دواړو لورو ترمنځ د تماسونو پر ډیرولو هم بحث کیږي دوی به په پای کې د افغانستان په اړه یو ګډه اعلامیه هم خپره کړې چې په هغه کې به یې خپلې اندېښنې او وړاندوینې شریکې کړې وي لیدونکو له غوږ نیولو مننه ښې چاره